Hazır fasulye var. Çok şey bu. Nur zande ehsas palam bu ne sezem? Nur zande ehsas. Nur zande ehsas palam bu ne sezem? Her su kasta fa ki zindagi khada. Vah der. O merhabani zavar zam çistalu patanevi kam. Zavar zam çistalu patanevi. Zavar zam çistalu patanevi kam. Çara tevi khar ke mazduri khada. Vah der. Merhabani yo. د درد چې پزړه درد چې پزړه زور وکړي سړی لیونه کوي درد چې پزړه زور وکړي سړی لیونه کوي د مینې لیونتوب خو لیونی لیونه کوي او ښار کې مینه کوم د حسن کوم د شور شرغب دی ښار کې مینه کوم د حسن کوم د شور شرغب دی د کلي دا ګلمخي خو سپرلی لیونه کوي او بله قطعه ده وای ډېر بد قسمته دي چې ستا د ښکلې خاره وځي ډېر بد قسمته دي چې ستا د ډېر بد قسمته دي چې ستا د ښکلې خاره وځي په ژوند به هم چېرته کې څوک د نوبهاره وځي او ستا د ښایست تماشې دپاره اورمه چې ستا د ښایست تماشې دپاره اورمه چې کډي باریږي قافلې په هره لاره وځي ډېر ښه درې څلور شعرونه نور دي وایي دا ډېر کم ظرف او بې زړه وختو دا ډېر کم ظرف او بې زړه وختو نن چې په لار د انتقام لاړو زما پښتون بچی او دا تربیت زما پښتون بچی او دا تربیت د تشدد په هر یو ګام لاړو ماله بیا ټوله شپه خوب چرته راتلو ماله بیا ټوله شپه خوب چرته راتلو نن رانه داسې په ماښام لاړو مهرباني جي اوخ کې مې توی کړلې او بیا مې توی کړې اوخ کې مې توی کړلې او بیا مې توی کړې چې مې نظر په خپل انجام لاړو ډېر مهرباني جي یو غزل دی زما په درد چې به یار څومره خبرېدو جړېدو زما په درد چې به یار څومره خبرېدو جړېدو هم و پادار او هم په ما خفه کېدو جړېدو مهرباني جي او په زړه خوړلی دغې غبرګو بلاګانو څه وو په زړه خوړلی دغې غبرګو بلاګانو څه وو چې څومره پال به یې کوو نه رغېدو جړېدو ډېر او هغه د مینې د غلطۍ کفاره دا منلې درد صاحب هغه د مینې د غلطۍ کفاره دا منلې هغه به عمر له ماښام په جړېدو جړېدو ډېر او کور کې یعقوب په دواړو سترګو باندې ړوند شو ژاړي کور کې یعقوب په دواړو سترګو باندې ړوند شو ژاړي یوسف ته مصر په بازار کې خرڅېدو جړېدو ما د ارمان په دشته مه پرېږده یوازې مرمه ما د ارمان په دشته مه پرېږده یوازې مرمه دغه اواز به د یو تن مې اورېدو جړېدو دلته ټول خلک د اختر په خوشحالو کې ډوب وو دلته ټول خلک د اختر په خوشحالو کې ډوب وو خو مسافر ته به خپل کور رایدېدو جړېدو مهرباني جي او د غزل مقطع رس ده شاکره خیال دی و چې څومره غریو نیولی ناست و شاکره خیال دی و چې څومره غریو نیولی ناست و شاکره څوک و دا سړی تا پېژندو جړېدو مهرباني جي ډېر شاکر صاحب زبردست یار